او وزیرستان کې ایچ آی وی یعنی ایډز ډیر خطرناک حتی داخل شوی دی. د سوت وزیرستان چکیم رجسترډ مریضون دي چې موږ سره په رجسټر کې لیکلی دي او دوی ته موږ باقاعده ټریټمنټ شروع کړی دی. 125 دي چې کیسه دومره خطرناکه ده. نو حکومت د دغ د مخنیوي د پوره څه کو او دا پروګرام موږ باقاعده خو اسې د 2003 نه د ایډز کنټرول پروګرام طرفه وخت په وخت و داسې غاکېدل خو موږ ولی ورتلي او یغو بیا داسې خاص غا نه و. 2016 نه دا پروګرام موږ هر کول ایډز چې کیمه عالمي دندو هم موږ مناووي. خو عوام بیا شکایت کو چې ایډز کنټرول پروګرام زیمور کسون صرف ځون خلاصوي او د خلک خبرتیا پرې زړه نخوري. چې 2016 نه دلته سالانه د ایډز باره کې اویرنس سیشن کیږي، خوا د یا په ډی ایچ آفس کې کو یا په هیډ کوارټر هسپتال وانه کې کو یا په شولام کې، چې بار بار هغه خلک دی ځنې خبروي او چې کی ما نور جنرل عوام دی هغه ته دی میسج نه ورکوي. موږ د دی نه دا خوښ کی چې دی روزي په بازارینه په ګرونډینه کې دا سیشن وکړو چې د ایډز نه عام خلک هغه خبر شي. دغه خبره د ایډز کنټرول پروګرام فوکل پرسن زین العابدین همانی موږ هڅه کمزوري دو چې اویرنس سیشن په داسې پیمانه باندې یا میج ندی کړی چې کمیونټی موبیلایز شي. یو مسله دغه دو چې خلک هم د ایډز د ټیسټینا ډاریږي. لښتا چې لکه تاسو خبره وکړه ټیسټینا خلک بالکل د یو حد پر ډاریږي. مخکو میج داسې کړل چې هپټایټس ولا او دا ایډز ولا ګاډم کړل کنه پاکو بیا زیتی د سه ډور لږې دی کام وو، خو چې خالد ورته وایي چې د ایډز ټیسټ کی بیا لږ دی بالکل ریلکټنٹ وی. پچار دو چې ایډز کنټرول پروګرام چې کیم زیمور کا سوندی هغه د ایډز په حوالہ په خلکې پویر وستلې د پورا په عام ځای نه سیشن وکړو. اے کے وزیر، ژغ نیوز، وانا.